تل مخامخ د حادثو سره یو، تل مخامخ د حادثو سره یو، چې د شوی د ودو سره یو. خلق اسمان ته سمندر خېجوي، مونږ مشغول د بتکو سره یو. خلق اسمان ته سمندر خېجوي، مونږ مشغول د بتکو سره یو. حمزه خو وایي د جنت ژبه ده، مونږ په دوزخ کې د پښتو سره یو. حمزه خو وایي د جنت ژبه ده، مونږ په دوزخ کې د پښتو سره یو. د ګل په تمه روغانیه مشه، مشتو گریبان لا د ازغو سره یو. د خامار نه نه یریږي، نه یریږي منګری نه، نه له شرمخ نه یریږي، نه یریږي منظری نه، له طوفانه نه یریږي، نه د بل څه ضرری نه. البته پښتون یریږي پیر پیغور او د پیری نه. دا پښتو، دا پښتو د عجایب و عجوبه ده. داسې نوم ده چې سړی ورته حیران شي، چې په صدق مسلمان شي نو پښتون شي، پښتون شي مسلمان شي. بدنصیبي زما معلومه شوله، بدنصیبي زما معلومه شوله. خپل شرافت او خپل احسان مې وجني، خوله مې شرمېږي، خو خیر اوبه وایم. سپی مې څوکۍ کوي، انسان مې وژني. د قام په ډاډ به یې کونډه کم دغه خیالو زما، د قام په ډاډ به یې کونډه کم دغه خیالو زما. څنګ چې واړه و برید مې هغسې واړه پاتې شو. د قام په ډاډ به یې کونډه کم دغه خیالو زما، څنګ چې واړه و برید مې هغسې واړه پاتې شو. زه د وطن په زیارتونو اوس یقین نه لرم، زما ژوندو سه مرسته وکړه چې لا مړه پاتې شو. راشه آشنا لږ خو انصاف د عدالت وګوره، راشه آشنا لږ خو انصاف د عدالت وګوره. که د خپل حق تپوس کوي عزت بېللی ګڼه، که د ګریوان تپوس کوي کمیز به بېلې پکې، او که د کمیز تپوس کوي پرتوک دې تلی ګڼه. مون خو تر اوسه د شیطان باره کې داسې اورو، مون خو تر اوسه د شیطان باره کې داسې اورو. د خدای باغی دی کړي انسان ته د بدۍ نصیحت، خو ما عجیبه شیطانان ولیدل حیران یې کړمه. خپله شیطان وي او کوي به د نیکۍ نصیحت. روغانۍ د چونې ګډ دی چې لمدېږي نو تودېږي. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني روغانۍ صاحب.